ಇಷ್ಟ ಕವಿ ಅಂತ ರಾಜೈಕಣ ما تستوي غدا خبر کولا چې نن د خیر زم د اخیری میشته او دا میچ د خیر چوګټو کنه الله بزری غټی نام ورته دا خدای په فضل دا میچ بم زګټم تر اوسه پوی دا چا چا کرکټ نه دا چاغه لا د میچ نه لې ګټلې کینه ما کو دا تر اوسه پوی په پاکستان ټیم کې څوک لوبیدل دا ځوان پکې لوبیدو دا استرالیا نه چا ګټلې وا دا ځوانو پکې دا ځوانو کینه د بریکی زندگی خکاری تا خو پا غوره دی که دا مرغو خکار کولو التا هم داغی مرغو ازادو آلی او دل ترا دی بس غلی شیکن اخبالو که گرمی گئی مو فیصله کهو چه سوک پسکی چاچا کرکت تو با بیٹنگ کی او ریم کاکا تو با بالنگ کی زمان بغیر سو بالنگ کولی شی بس تا میرا زیاد خبر مکو با تکلس گورم بس ما تا پتا دا زبا بال پسی مندی وان ready ویما خوات په تعال د دلته چاچا کرکټ ولار دی او بیٹنگ کوي دا د یاد نه منډه اوس به څه کو غفار کاکا زما خال دغه طبیعت خراب دی د سیګال کې بولینګ دوه هغه یو خو تختیدو اوس تا نمبر دی رونا یان څنګه چاچا کرکټ په چا په شابه بالټو شابه یا لکه تخت ما لغلم ولا باغ باندې کوا داشا کم خالاری پاسه تم د څوا بل اسه کم خالارا او درې گا لکه تر تم نو تخت دې دې لکه مرجن سیوا دا دې مت شب بالتو شب ریشا شب مت چا چا کرکټ دا چا غپلا ای دین راو تاسو مولم ای بس میچ ختم میچ په میچ شره کارو وزګی نه نه میچ ختم راځه یاره نو زه په کومه سترګو اوس بابا را ورشم څه پیسې ورته په جیب کښې واچوه نو په خپله به راشي چې دې ووینې چې دې ټیک شي بیا په مخه ښه دا ته ناسم خبرې کوې مړې
نزه سوکم چې اوس ډاکټر وای چې دی بابا وا زګن راځي څه کوي تا راځي کنا ما تاسو ته دا خبره کوله چې نن د خیر زم د اخیری میشته او دا نه چې د خیر چوګټو کنه الله بزړي غټی نه مړ دا خدای په فضل دا میچ بم زګټم تاسو سپورې د چا چا کرکټ نه د چاغه لارو میچ نه دی ګټلې کینه ما کو دا تاسو سپورې په پاکستان ټیم کې څوک لوبېدل دا ځوان پکې لوبېدو دا ستیلې نه چا ګټلې وا دا ځوانو پکې دا ځوانو کینه د پریکي زندګی خکاری تا خو په هغه ورځې کې د مرغو ښکار کولو هلته همدغې مرغو ازاد والي او دلته راځي بس غلي شئ که نه خپلو کې ګرمېږئ مو فیصله کوو چې څوک په څه کوي چاچا کرکټ ته به بیټنګ کوې او رحیم کاکا ته به بالنګ کوې زما نه بغیر څوک بالنګ کولی شي بس ته مېره زیاتې خبرې مه کوه به تکړه سه ګورم بس ماته پته ده زه به بال پسې منډې وایم تا پیدا منډولې ته به ویکټ کیپنګ کوې بولنگ تو جا کے بلو چھ تیار شا ہک انا لگا ہاتھ سے کئی جی آجم ویما خوات هم باتالا جدل تا چاچا کرکت والار دے او بیٹ انکئی دائر دلی حیانی نا مندکا اوچ بسی کو غفار کا که زمان خال دے داغا طبیعت خراب دے دسی کال پیچھ بولنگ تو کا آقا یو خود تختی دو وستا نمبر دے رولا زن تین که چاچا کرکت پاچا بایدو دیلی شبا بالتو شبا شبا ریڈی خبرو که وی در پتی سوشو زما در پال در لسه شوید میداد پا کور نشه نو زنه کم باغ موزه ده یا لکه تخت مال آغلم اولا باغ بانیر که وداشا کم خال آری پاسا تم دستوا بلا سشو کم خال آرا ادرگا لکه تر تم نوم تختی دیده لگه مردن سیوا یارانو نو زه په کومو سترګو اوس بابا راورشم
څه پیسې ورته په جیب کې واچوه نو په خپله به راشي چې دې وویني چې دې ټیک شي بیا په مخه ښه دا ته ناسم خبرې کوې مړې نو زه څه وکړم چې اوس ډاکټر وایي چې دې بابا بابا